لکه دې نه پته لګي دا بعض ډېر ناپوهان اجتماع ته منډه وایي که نه وی صرف دعا کې ځان شریک کړو نه هغلته ټول قصاصین راغونډي علما پکې نه ټول قصاصین دي نو دغه قصاصینو د دعا نه د عایشې بي فتوا د انفرادي دعا ته غوره شوه دارنګ ابن ابي شيبه تمجل 500 صفحه عبید الله بن عمر د نافع سے روایت کی نو دا قاسو بین کون کی فی زمن النبی صلی اللہ علیہ وسلم ولا زمن ابی بکر ولا زمن عمر ولا فی زمن عثمان دارنگ ابن ابی شیبہ تمجل 500 صفحہ ابن معقل وی کان رجل لا یزال یقص بیان نبی کول ابن مسعود سے برتے ورز فرمائی انشر سلعتک علی من یریدها الکه دا سامان دی هغه چا باندې خرڅ کړه چې څوک یې اراده لري دا بازار دی هغه ځای کې ګرم کا چې کم څوک یې اراده لري مونږ ته دا بازار ګرمي مکوا مونږ ته دا بیانونه مکوا دارنګي تفسیر قرطبی دویم جلد 2 صفحه دغه آیت باندې چې مان نسخ من آیت او ننسها نأتی بخیر منها ومثلها دی زبانه عمر روایت د علی سے ابراخ نے خودی کې د الفاظ زیات دي چې فخرج من مسجدنا ولا تذکر فيه دلته تذکر مکوا نصیحت مکوا دارنګ یا علوم الدین سلورم جل 15 صفحه دی کې شیطان چې انسان تدنکیږي څومره لارې دي لارې خي نه یو لار دا ده چې عامی د علم خبرې شروع کی عامی چې کله د علم خبرې شروع کی نو شیطان دلته ننوځي بیا وایي انما حق العوام د عوام حق دا دی یؤمنو ایمان دروړي ويسلموا اسلام دروړي یشتغلوا بعبادتهم په خپل عبادت او په عمل دې مصروف شي او معاشهم دنیا روزگار کې پریک دی یترک العلم پرید دی علم للعلماء علم دی چاته پرید علماء ہوتا فالعامی لو یزنی ویسرق عامی سڑے کا زنا کئی اغلا کئی کان خیر له من يتکلم فی العلم دا ډیر غوړ دی د پاره د دین چې خبرې په علم کې کوي فإنه من تکلم فی الله چې علم کلام ایمانیات دی او فی دینه من غیر اتقان العلم بغیر د کرا علمنا وقع فی الكفر کل کفر کی واقع شي من حيث لا يدري اور تپت نہیں مثال داسره لکه ارکب الجت البحر ودانگی چپې د بحر تا او د نفي جن الصباحه لامبو چا ورته ویلي دی وی دی بحر کې ملغلری دی لامبو نه دی یالا چې غو پيو والن الله ملغلری سچ سر خوري سر دغه شان تام تبلیغ او د دین په اشاعت کې ملغلری ثوابونه دی خود د علم لامبو زنو غواړي کدا علم لامبو زن نه ورټو پکړه کله کله پکې ایمان نم خلاص سر پکې وخري ایمان نه پکې خلاص زمونږ دا ټول بیان خلک نه اوري بس هغه چې کوم منکرین دي تبلیغي حضرات په موبایلونو کې دا ټوکړه ساتلې وګوره د ویلي چې تبلیغ نه زنا او غلام خاله مفتی شاکر په باړه کې ما څه تقاریر وکړل په خپل فهم باندې نو بس هغه عوام ډیر زیات متوجي شو بیان ته او چیلنجونه د بحث او د مناظرې مې ورکړل نو بل ورځ بیا زنو مدل تراغلی او په خپل ریډیو باندې زمونږ دا کیسټ پیدا کړو ټول ختم کړو تینه د الک ټکه کنه چې امي سړی په دې کې دینه زناکار او غل خدي هغه وجه د امام غزالی صاحب دا بیانې چې زناکار او غل زنا کوي خو ګناي غني به ته توبه مباسي دغه سړی چې امیر په علم کې خبرې کوي په ګناه کې اخته دی او د ځان د جنت ټیکدار غني توبه نو باسي دا غنه کا خو زه کار کې لګیایم زه خو د جنت په لار ایم دا خلک تبادین دغه فرق دی یعنی باقی دا علم کې خبرې د دبا هغه شان قطعی حرام نه وي دا به درجه د کراهت کې وي هغه یقیني حرام دي نو بیا ولې د تخیر ویلې خو دغه فرق دی چې هغه توبه وباسي د توبه نه وباسي دې ګناه ته ګناه نه وایي نو دا ټوکړی به په فهم نشر کړه تا تبلیغیان راپورته کول چې وګوره دا تاسو نه زناکار او غلو ته خو وي دا وي مونږ خو ناقل یو مونږ خو د امام غزالی صاحب هغه عبارت نقل کړ تایید د زمونږ د خبرې د پاره چې د علم مباحثه علمی او خبري بیان دا د عوامو کار نه دی دارنګ تفسیر قرطبی سلورم جل یوصل 15 صفحه دین بعد اوس دغه عبارتونه پیش کیږي چې دوی کوم استدلال کوي د دې آیت نه چې ولتکن منکم امه يدعون الى الخير
یا کنتم خیر امت اخرجت للناس. قرآن عظیم الشان بعض د بعضی تقید کی ترجمه کی. کنتم خیر امت عام ده، دغه خطاب برتا تخصیص شوه ده په بل آیت باندې چې ولتکم منکم شدی بعض استاسنه. راجح تفسیر په منکم کې دا دی چې لتبین نه ده دا من، بلکې دا من د تبعیض د پاره ده. شدی بعض استاسنه او مراد دغه بعضونه علما دي، مراد دغه بعضونه علما دي. دې لپاره د تاییدات تاسو وورئ چې ولتکم منکم کې علما خلی عوام نه خلی. تفسیر قرطبی سلورم جلد 155 قد مد القول في الامر بالمعروف والنهي عن المنكر في هذه السوره في قوله منكم ومن في قوله منكم للتبعيض. دا التبعيض د پاره معنا دا چې ان الامرين چې امر بالمعروف والنهي عن المنكر دی واجب دی یکونو ان الامرین امرین چې کوم دی واجب ادا ان یکونو علماء، دا به علماوی. وليس كل الناس علماء، هر سړی خو عالم نه دی، نو څنګه مامور شو په دې باندې؟ نو دا من تبعیض شي. چا ویل لبیان الجنس، معنا دا شو چې ټول بداکار کوي. قلت زوایم القول الاول اصح، القول الاول اصح فانه يدل على ان الامر بالمعروف والنهي عن المنكر فرض على الكفايه. دا فرض کفایه. دا رنګ تفسیر سعدی اول جلد 2 صفحه. ولتکم منکم کی غوائی داخل شو پدے کہ العلماء المعلمون للدین والوعاظ الذين يدعون الادیان الى الدخول في دین الاسلام او منحرفین استقامت ترکاگی. او داخل دی پدے کہ مجاہدین فی سبیل اللہ، ولی وی مجاہدین فی سبیل اللہ پلاس بانے لگیا دے خلق امر بالمعروف او نہی د منکر نہ او علماء په جواب باندې کوي او یا غم پاکی مجاہدین هم داخل دی. کلو هذه الامور من فروض الکفایات، دا فرض کفائی دی. کما تدل علی الکریمہ ولتکم منکم اے لتکم منکم جماعہ یحصل المقصود بانفیاض الاشیاء المذکورہ ومن المعلوم المتقرر ثابت دارا ان الامر بالشيء امر به وبما لا يتم الا به فكل ما تتوقف هذه الاشياء عليه فهو مامور به. كالاستعداد للجهاد هم داخل شو بانواع العادات التي يحصل بها نکایت دا اعداء څومره چې پکار دي. وتعلم العلم الذي يحصل بالدعوه الى الخير وسائلها ومقاصدها مسائلها وبناء المدارس للارشاد والعلم. ارشاد علم باطن شو، علم ظاهر شو، و دام پکې داخل شولا. دې کې چې څو کوشش کوي دام حقیقت کې دعوت الى الخير. تبلیغی جماعت بنا د مدرسې بنا د خانقاه دا کله داخل کړي په ولتکم منکم. دا مې دې لپاره راواخیسته چې بنا د مدرسې د جهاد هغه تربیتی تعلیمی مراکز او دا شانت دربارونه خانقاګانې د ارشاد دا ټول داخل دي په دغه په دې کې داخل دي په ولتکم منکم دعوت الخير کې. زاد المسیر فی علم التفسیر کنتم خیر امت اخرجت للناس، دې کې معنا کوي. ويجوز يكون امر منهم يكون امر منهم فرقه یو ډلې ته امر شوی. ولی لان الدعاة ينبغي يكونوا علماء، چې دا به علما وي بما يدعون الیه وليس الخلق كلهم علماء والعلم ينوب بعض الناس في عن بعض، یعنی فرض کفایي دی. نو دا د علماء وظیفه ده. فیض القدر للشوکانی دویم جلد تمسح. ولتکن منکم ومن فی قول منکم للتبعیض قیل لبیان الجنس ورجح الاول ولتترجیح. ذکا امر بالمعروف نهی عن المنکر من فروض الکفایات یختص باهل العلم، دا خاص دے تر اهل علم پوری الذین یعرفون کون ما یامرون بالمعروف ونهون عن المنکر. قال القرطبی الاول اصح، الاول اصح دا تایید کې پیش. دارنګ تفسیری کشاف اول جلد 390 صفحه. من للتبعیض لان الامر بالمعروف والنهي عن المنکر من فروض الكفایات ولانه لا يصلح له الا من علم المعروف والمنکر. رستوی فان الجاهل ربما نهى عن معروف وامر بمنکر. اخو کدی کار ته ودرېږي کله په معروف باندې
نهي د منکر نه کوي بلکې نهي د معروف نه کوي او دا شانت امر په منکر کوي کله کله پوهیږي نه دارنګ تفسیری خام روح المعانی منشأ الخلاف دویم جلد 273 صفحه کې وایي فی ذلک غدادا چې علماء اتفقوا على ان بالمعروف والنهي عن المنکر من فروض الكفایات ولم يخالف بذلك الا النذر منهم شیخ ابو جعفر من الامامیه د شیعگانو امامیه فرقین شیخ ابو جعفر د دې قائل دی چې تبلیغ فرض عین دی فرض کفایي نه دی او جمهور د دې نه دی قائل قالوا انها من فروض الاعیان دا فرض عین دی دا تولی چاته منسوب کا شیعگانو ته دارنگی تفسیر سراج منیر فمن للتبعیز ذکا امر بالمعروف نهی عن المنکر من فروض الکفایات بلدا لا يصلح له الا من علم المعروف والمنکر دارنگی تفسیر وسیطان دویم جلد 203 صفحه اغم دا وی ترجح ورکی دیتا چه من دا تبعیز دا پار دے ذکا امر بالمعروف نهی عن المنکر من فروض الکفایات او دا هر چاکار نه دے دا دوی دا استدلال جوابونه شو چې دوی دا کله کله پیش کوي د امر بالمعروف نهی عن المنکر آیتونه نو اغلطه د منکم د تبعیض سره اغلطه تکلیف د علماو دی د عامو نه دی او هر څوک په دې سره مراد نه دی دا د امید تبلیغ مسله او ډیر زیات افوا حضرات صوفیه او پسې او خاص کرما پسې شروع ده چې د تبلیغ مخالف دغه خاص میشن چې ټول عوام راغونډي دغه مخالف ما تبلیغ منکر نه ما او مخالف نه ما خپلم تبلیغ کوم الحمدلله اعلی درجه د تبلیغ څه شی ده چې سړی د يهوديانو د عیسویانو د غي بالید مقابله او دا شانت باللسان مقابله دا اعلی درجه دویمه درجه کې بیا هغه ده چې په دې امت کې دوا ویډلې دي او د غي مقابله سړی لسانی وکي سو کې کوي په پاکستان کې د شیعه مقابله با سپای صحابه کې خود خوارجو نه کوي کله خوارجو سوکو کې بیا دا غوي نه کوي چې د دې ټولو ډلو مقابله د پاره لګي دا کار عمل پکار دی نو دویمه درجه چې کوم دی امر بالمعروف په معروف عقیدوي باندې او نهي د منکر چې منکر عقیدوي دی بیا دریمه درجه کې امر په معروف په مفروضات دی نهي د منکر د محرمات نه څلورمه درجه کې امر په معروف دی او مندوبات باندې نهي د منکر د مکروهات نه تبلیغی حضرات امر بالمعروف دا څلورمه درجه نهي د منکر خو پکې د سره نشته نهي د منکر دا پکې د سره شته نه دی چې ته د منکر نه نهي کړي امر بالمعروف د يهودو خلاف دا نشته امر بالمعروف د اهل زیغ خلاف دا نشته امر معروف په مفروضات باندې هغه پکې نشته سوا د فرض نه باقی نور باندې ترغیبات نور کوي دی باندې امر بالمعروف د مندوبات دی مسجد ترازی صدعا چې وزي صدعا او کې صدعا دا مندوبات دي نو دا امر د معروف د مندوبات او بیا خلکو ته ذهن کې دا چول چې هم دا امر بالمعروف دی او بل نشي الکه دا خلکو چې د يهودو مقابله د عیسویانو کړي د هندوانو کړي دا چا چې د دوا ویډلو مقابله کړي دي دا چا چې د حرام او د فواحش په مقابله کې لګیاري دا ټول امر بالمعروف نشو او دا یو څو مستحبات دعوات باندې امر د امر بالمعروف شو نو تاسو په دې ذهن کولاو کې اعلی درجه د امر بالمعروف راټینګي کوي او د نهي د منکر په دې مسلمانانو ملکونو کې د اهل زیغ مقابله وکړي دا نهي د منکر ده او د عقیدې د اهل سنت ترویج کوي دا امر په معروف باندې دی د دین رستو به عمل تر کوشي زه د ځنخانه کې یو دعوت ته چابوت لمه یو شیخ معروف راغوخته او نو مخصل مناسب نه ګڼم هغه سو ځای ما سره بیان کې مخامخ شي خدا تعصبم بد شه مونږ نه کوو دی کوي راس یو ځل یو ځای په کچګړې کې یو پروګرام کې سره یو ځای شو اول ځل زمو د دلیدلو سره بیان تپاسه او بیان د داو چې تاسو جاهل قوم یې پیرانو ته په څلوري رواني لاسونه مچ کوي په شاشه رواني او چې علما شي طالبان شي به په سلام نه چوي ټول بیان په دی باندې عوام خصپک
او مقصد خو رد په ما باندې وکنه هغه اشاره باندې ټولې ماته طالبان هم ناسته هغه مسکی کېدل چې مولوی صاحب نه خو بڼه کې وست مایزه او ما دا دعا کوله مې الہ اوس خدای خیر کې سنت تقریر نه کوشي ونه تختی چې کی خونی کړ چې تقریر څنګه اخلاص شه بس کې ناست دعا مې قبول شو ما نمبر راغی بیان ته پاسه پډې را د بیله حج کې ما چې جناب شیخ سے محترم سوال پر زړه سپک د زړه بڑا سے وست یقینا د تاسو کمزوري ده چې طالبانو علماء ته ولې سپک ګوري ټول بیان پدې کړو خو مې زه صرف دغه وایم چې د جناب شیخ صاحب دا ټول ګناه پتا سو واچول چې دا ټول غلطي هم تاسو ده نه زما د طالب غلطي ده نه زما د مولا غلطي خو زه که سوچ وکم چې تاسو غلطي نه ده لکه تاسو هغه خلک یې چې یو متدین ولی خسړی وګورئ په څلورې ورته راځئ لاس یې ښکلوئ خپې یې ښکلوئ لاس کې پیسې مو تږدئ ځان هم پې دموئ بیا چې بالمقابل ما مولا ته وګورئ سلام هم راباندې نه اچوئ نو دې نه پته لګي چې دا نقصان تاسو کې نه دی دا ما مولا کې زه مولا د هغه پیر غوندې پوره شریعت باندې برابر نه یم که زه هغسې برابر شم نو تاسو امیان ما ته هم بیا په څلورې راځئ زما لاس به هم ډکوئ ما هم عزت او قدر په دې بل اړخ پې راتاو شم که نه خو مې برابر کړ چې برابر مې که بیا چې راکوش شوم نو مې شیخ صاحب خفه شوي خو به نه وایي دا خو ډېرې ښې خبرې وشوې برابر خو دا خبره یې راته زړه کې واچول دم مې چې زه بیا به چېرته مخامخ اتفاقا سره 15 کاله بعد بیا په ازرخانۍ کې یو جلسه وه شاګرد داسې اوس په باګرام کې بندي دی خدای تعالی دې رها کې راخلاص دي کړي دم شاګرد زما هم شاګرد دته بیان مخکې ورک دا اوس هغه غصه په ما سړی پاسېدوي دا دور د جهاد دی او ټول خلک جهاد ته ملا وتړوي دا د دې دور نه دی چې دا کافر دی او دا بدعتي دی او دا اهل زیغ دی او دا دی او دا دی په دې بل اړخ باندې په ما را شروع شو خو یې ځان ستړی بیا د هغې نه بعد راکوش شو د عوامو ته وایي دا شکلونو ته م ګوره دا مردار شکلونه ګیرې مخریلي دي ستا او د کافر پته نه لګېږي په کورونو کې م ټیویان لګولي دي د کافرانو رواجونه په دې اړخ یې د عوام خس پړ عوام خو دومره تنګ شو ورته چې څه روان اوسه څنګه تقریر نه چې کېناسته نو بس خوا کې کمره و هغې مسجد تلته ننوته نو ما نمبر راغی نو ما بیان شروع کړ ما چې جناب شیخ صاحب خبره وکړه چې دا دور د جهاد دی د جهاد په دور کې باید سړی متفق شي الوی کافر او یقینا امارت اسلامی په دغه وجه باندې اهل حدیث دي که شیعګان د افغانستان دي که هر څوک دي ټولو ته لمن کولو کړي دا چې راشئ موږ صف کې ودرېږئ د کافر مقابله وکړو دا د ضرورت په بنا باندې کتبو د متکلمینو لیکلي دي چې کله د کافر مقابله وي خوارج معتزله دا څومره ډلې چې دي نو دا ته ځان صف کې به پرېږدي د هغې د مقابلې لپاره نو امارت او احنافو دې ته پوره ځای ورکړی پاتې شو دا خبره چې اوس مونږ به په دغه جماعاتو باندې رد کوو که نه به کوو دا جرم دی که جرم نه دی نو ما یې که د دې دپاره چې یاره که دا رد مونږ کوو بیا مونږ نه وهابیان خفه کېږي او زمونږ صف کمزوری کېږي لہذا مونږ به وهابي پسې څه نه وایو نو بیا جناب شیخ صاحب محترم ته مونږ دا عرض کوو چې بیا دا ګیرخریلو پسې هم څه مه وایه ځکه چې دا ګیرخریلي بیا مونږ نه خفه کېږي د جهاد صف کمزوری کېږي او چې کله دا ټیویان څوک لګي ډیشونه لګي نو دوی پسې هم څه مه وایه ځکه بیا صف خرابېږي که نه او چې څوک قتل کوي هغه پسې هم څه مه وایه بیا صف خرابېږي او چې دا څومره ګناهونه مې را قطار کړم چې دا هره ګناه څوک کوي بېدبي دې معافي کونه ورکوي هم څه ورته مه وایه ځکه چې صف د مجاهدینو خرابېږي که او چې لواتت کې هم څه ورته مه وایه ځکه چې صف خرابېږي او که نه دا عملی قبح په چا کې دا نهی المنکر به نه پرېږدي ولو که صف د مجاهدینو کمزوری شي خو ته به نهی المنکر کې نو موږ دا وایو چې جناب شیخ صاحب ته د عقیدوي منکر نه ښکاري که څنګه د ده په نزد دا ټي وي او دا ګیره خریل د وهابیت او د شیعیت نه غټه ګناه چې دا یې خپله رد کړه او په دې خپله ردونه وکړه دلته دا سوچ نه کوي چې سب د مجاهدینو کمزوری کېږي په ټیویانو والا رد مه کوه او چې کله د اهل زیغ باندې ردود شروع شي نو بیا ورته دا خبره مخې ته راشي مې دې نه پته لګي چې یا خو د دوی په نزد باندې
دغه اهل زیغ دا منکر نه دي او ټي وي او ګیرخیل منکر دي او کنه هغې ته منکر وایي چې په دې رد کېږي نو په هغې به اول کې رد کېږي هغې به اول کې رد کېږي انصاف دا دی او کنه خامخا وایي چې صف کمزوری کېږي بیا به په یو هم رد نه به په عقیدوي منکر رد کې او نه به په عملي منکر باندې رد دا په امارت اسلامي کې بعضې خاص خواص نه دي خو دا عوام نوي نوي چې برتې شوي دي هغوی دا خبرې کوي ځای په ځای باندې دې ته ضرورت نشته او دې ته ضرورت نشته او هغوی په خپله باندې بیا داسې شرایط سرسخته د افغانستان په هغه علاقو چې د نفاذ د امارت نه وي راغلی هلته نافظوي ځای په ځای پوسټرې خورئ بعضې کارونه کوي دا شی بند کوي ګینې داسې کار به در سره وکړو دا کار وکړئ داسې چالو ډیشونه لرې کوي ګینې داسې نخرې به در سره وکړو همدا مجاهدین بیا خورئ که نه خورئ نو دا عملی منکر ولې منع کوي ولې د عوام ځان نه متنفره کوي په دې څیزونو باندې هلته هم دا سوچ وکړه که نه چې زما صف کمزوری کېږي خیر دی دا عملی منکر د نهې نه به اوس تېر شم خو نه ستا ذهن کې هغه منکر ښکاري او دا منکر نه ښکاري که دا درته منکر ښکاره شو نو اول قدم کې په دوی باندې رد پکار نو معززو منکرات اول عقیدوي رد کوي دا فساد رد کوي او امر په معروف عقیدوي وکړي چې اهل سنت دی او د هغې نه بعد عمل ته راکوز شي هغې نه چې علم هم وکړه کوئ او زموږ استاسو دغه وظیفه ده ادا کوم درود شریف په شوق سره ولولئ اللهم صل علی رسول دې سره مسله د تبلیغ النظام خو وخت ډېر کم دی ځکه موقع پیدا شو چېرته هغې کې به بیا دا کړو په دې مستقل رسایل هم لیکل شوي دي مفتي سیف الله صاحب د کوړي نه کشف الغطاء عن تبلیغ النساء دا پیدا کېږي وایخلی هغه څه عبارات او د فقهاو نصوص چې زه پیش کوم هغه ټول ذکر کړي دي او عبدالله ذاکري صاحب د افغانستان د علماو نه دا یو کتاب لیکلی دی خو مشکله به پیدا شي اقوال المفسرین والمحدثین وفقهاء الامه فی منع خروج النساء الى مجلس الوعظ دا دغه د کتاب نوم دی وعظ او دغه څیزونو ته د ښځو وتل دا ممنوع دی په دې باندې ډېر زیات د چې څومره خواري کړې ده نو دا خواري مفتي سیف الله صاحب نه ده کړې هغه کتاب ما کتلی په هغې کې حوالې کمې دي خو د ده کتاب ډېر جامع دی نو که دا پیدا کولی شي هغه پیدا کولی شي هغې نه اکتفا وکړئ په دې زمانه کې د صدباب د فساد دپاره فقهاو فیصله کړې ده چې خروج د دوی مجالسو د وعظ ته او زنانه مدرسې ته لیږل او دارنګې چې کوم دی د تبلیغ په خاص شکل سره لیږل دا ممنوع دی او که دوی د دې نه جواب کوي چې یاره دا خو مونږ د ما ته یو تبلیغي صاحب وي په دې مسیزو کې وی چې مونږ خو دوی د ورځې نه لیږو ماخوستن نه بعد دی مونږ تبلیغ ته لیږو نو ما وی ولا الله زه اوس څنګه پوهېږم چې ته نه پوهېږې نو دا لانجه د شپې جوړېږي که د ورځې جوړېږي دا خو ته زما دلیل وایي خپل خو نه وایي که نه وی مونږ یې د ورځې نه وباسو د شپې وباسو نو د شپې خو لا فساد دی که نه نو دا د هغه فساد د وجې نه فساد داسې نه چې ګینې ښځې دین زده کول یا د ښځې دین ښودل بل ته دا به ګینې جرم وي نه دغه فساد د وجې نه او هر کله چې د ښځو تبلیغ او مدرسو ته لیږل ممنوع دی فقهاو ناروا ګڼلي عمدة القاري ورته مکروه تحریمي ویلي نو دا حرام دی دا حرام دی دې زمانه کې نو بیا دا زیارتونو ته چې کومې ښځې ځي دا خو په طریق اولا ممنوع دی ځکه چې علم فرض دی جمع سنت موقت ده دې ته راتلل اعتکاف سنت موقت دی دې ته راتلل او عیدینو ته تلل دا ممنوع شو مدرسې ته علم فرض دی هغې ته ممنوع شو نو زیارت ته تلل خو درجه استحبابي او په حق د ښځو کې لا اختلافي د اول نه اختلافي چې جایز ده او که ناجایز ځکه جایز هم شي چې هر کله د فساد د وجې نه دغه فروض پاتې شو دوی نه چې دا به علم ته نه ځي تبلیغ ته به نه ځي او مسجد ته به نه راځي نو بیا نو زیارت ته تلل به په کوم دلیل باندې روا شي هغه په طریق اولا ممنوع دی او سره د دې نه چې فساد مدرسه کې او تبلیغ کې به هم وي په زیارتونو کې چې څومره فساد نن سبا خور دی او خورېږي نو دومره لا په دې نورو کې نه خورېږي او زیارتونه د اولیاو بېادبي پې مه کوئ خو د هغې نه سوا د دې زنانو د لاسه د زناګانو اډې جوړې شوي او سم څومره لوچکان چې ځي هغه هم د زیارتونو ته ځي او د هغې ځینه جنکۍ اوچتئ او بیا نورو کارونو پسې ځي او دا بدکاره ښځې چې کوم دي چې په لار او په روډونو باندې ځانیان ورته پیدا نه شي نو یو زیارت طرف ته لاړ شي هغلته ځان ته زناکار کوي نو دا زیارتونو ته د ښځو تلل په دې شکل او هغلته بیا میله او بنګړي خرڅېدل او دا شدید حرام دي شدید دا د یهودیانو د عیسویانو د هندوانو د بت پرستو سره رواجونه دي
زمون خلکو کې راخوره شوي دي د هغې هم په کلکه باندې ممانعت کوئ. باقي مریدول د ښځو او دا قصې چې کوم دي زه د هغې هم موافق نه یم. هر کله چې علم ظاهر ته مدرسې ته تللي ممنوع دي نو په علم باطن کې هم دغه مسله ده. او که ته وایې چې نه هغې بله لار ولې نشته لاره د هغې بس یو شیخ الطریقه زنانه دي خاوند یې خپلې بیبي ته خپلې خور ته طریقت ورکړي اسباق دې ورکړي په دې کې د ارشاد ورته وکړي هغې نه بعد د هغه زنانه بیا شروع شي هغه دې د ارشاد وکړي نورې لارې شته که نه خو راتلل د هغې خواص به مستثنا کمه خو دا عام خلک او دا کم اکثر د دې نه فساد جوړېږي. که شیخ الطریقه کور ته ورځې په هغه باندې به ستا ښه ګماني د هغه زامن د هغه بچي د هغه نوسین هغې باندې څه اعتماد دی دغه کور. نو زنانه چې پیرانو ته ځي دغه ممنوع دي او دغه شان علم ته تبلیغ ته او مزاراتو ته دا کتابونه پیدا کوي په هغې کې حوالې د فقهاو مذکورې دي. اللهم صل علی سیدنا ومولانا محمد وآله وبارک وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم صل على سيدنا